سلامونه او نیکی هیلې قدرمنو دوستانو، په دې هیله چې تاسې ټول برک روغ او خوشحاله اوسئ. په دغه ویډیو کې په یوه ډیره مهم موضوع باندې خبرې کوو، او هغه موضوع دا ده چې ولې یوازې لیدلوری یا ویژن د یو بریالي رهبر لپاره کافي نه ده. که تاسو د یوې ادارې مدیر یا رهبر یاست او یوازې د راتلونکي په اړه لوی خبرې کوئ، تل د بریا خوبونه بیانوئ، خو د هغو د عملي کولو لپاره روښانه پلان او اقدام نه لرئ، نو ډیر ژر به ستاسو ټیم خپل باور له لاسه ورکړي. او که برعکس ټوله ورځ یوازې په ورځنیو کارونو، راپورونو، غونډو او کوچنیو ستونزو کې بوخت یاست، خو خپل ټیم ته د راتلونکي لپاره روښانه هدف او الهام نه ورکوئ، نو هم به ستاسو همکاران له کاره زړه توري شي. نو اصلي پوښتنه دا ده چې یو بریالی رهبر څه ډول وي؟ د مدیریت په نړۍ کې تل د رهبر یا لیډر او مدیر یعنی منیجر ترمنځ د توپیر بحث کیږي، خو په عملي ژوند کې بریالي کسان هغه دي چې دواړه ځانګړنې ولري. همدې ته ځینې متخصصین د لینجر نوم ورکوي، یعنی هغه څوک چې هم د رهبرۍ لیدلوری ولري او هم د مدیریت د اجرا وړتیا ولري. مهمه نه ده چې تاسو د 3 کسانو مشري کوئ او که د 300,000 کسانو. بریالی مشر هغه دی چې خلکو ته د راتلونکي انځور وښیي او ورسره د هغه د ترلاسه کولو عملي لاره هم ورته معلومه کړي. او یاد ولرئ، په منیجمنت کې یوه اصطلاح ده چې vision without execution is a hallucination، یعنی لیدلوری چې هغه عمل او اجرا ونه لري یوازې یو خیال دی. قدرمنو دوستانو، کارکوونکي یوازې معاش لپاره کار نه کوي، هغوی غواړي پوه شي چې ولې دا کار کوي، د دوی هڅې د ادارې په کوم لوی هدف کې رول لري او بریا باندې به څه اغیز ولري. نو د یو ښه رهبر لومړنۍ دنده دا ده چې د کار ولې یا وای تشریح کړي، او د یو ښه مدیر دنده دا ده چې د کار څنګه یا هاو په روښانه ډول بیان کړي. یو بل مهم مسؤلیت د رهبر لپاره دا دی چې د خپل ټیم او لوړپوړو چارواکو ترمنځ د یو مسلکي ژباړونکي رول ولوبوي. خو دا ژباړه باید یوازې د پیغام رسول نه وي. یو اغیزمن مشر د دواړو خواو اړتیاوې درک کوي، د حق دفاع کوي، خپل دریځ لري او د خپلو ارزښتونو پر بنسټ پریکړې کوي. که یو مدیر په هره غونډه کې یوازې د وروستي خبرې کوونکي نظر ومني او هیڅ خپل نظر ونه لري، نو ډیر ژر به د خپل ټیم باور له لاسه ورکړي. بله مهمه ځانګړنه د پریکړې کولو جرأت دی. ډیر مدیران له پریکړې کولو ویریږي، ځکه که تېروتنه وشي ملامتي به ورباندې راشي، خو حقیقت دا دی چې بې پریکړې توب تر غلطې پریکړې ډیر زیان رسوي. کله چې تېروتنه وشي، یو رښتینی رهبر وایي دا پریکړه ما کړې وه، دا زموږ تېروتنه ده، خو موږ ترې مهم درسونه زده کړل او اوس به لا ښه کار وکړو. همدا مسؤلیت منل د ټیم باور، درناوی او وفاداري زیاتوي. نو قدرمنو دوستانو، یو بریالی مشر 7 اساسي ځانګړنې لري. لومړی اساسي ځانګړنه یې روښانه لیدلوری یا ویژن دی. دوهمه اساسي ځانګړنه عملي پلان ده. درېیمه اساسي ځانګړنه اغیزمن اړیکه ده. څلورمه اساسي کړنه د ټیم الهام او هڅونه ده. پنځمه اساسي کړنه د پریکړه کولو جرأت ده. همدارنګه شپږمه اساسي کړنه د ستونزو د حل وړتیا ده. او همدارنګه وروستی یا 9مه اساسي کړنه دوامداره اجرا او حساب ورکونه ده. په یاد ولرئ، لیدلوری د سفر پیل دی، خو عمل، پلان، جرأت او دوام هغه ځواک ده چې لیدلوری په حقیقت بدلوي. که غواړئ خلک یوازې ستاسو خبرې وانه وري، بلکې ستاسو تر شا ودرېږي، نو یوازې لوی خوبونه مه ښایاست، هغوی ته د بریا لاره هم وښایاست او خپله یې لومړی عملي کوونکي واوسئ. قدرمنو دوستانو، که دا ویډیو مو ګټوره وبلله نو لایک یې کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شریکه کړئ، او همدارنګه د ناصري اکاډمي یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو د مدیریت، رهبرۍ او شخصي ودې نورې عملي ویډیوګانې هم ترلاسه کړئ. تر بلې ویډیو پورې مو الله تعالی مل شه.